بسم الله الرحمن الرحیم په ادوبی اډیشن کې وګورئ تاسو مختلف ډوله مختلف منیوګانې سه افیکټ کلیپ ملټی ټراک اډیټ چې په دې کې د هر څه دا سسته چې هغه ټوله دلته د نور درسو کې عبارتلنګ درسو کې هر څه تکرارېږي څو ځل تکرارېږي چې ټوله یا په ویو فورم کې یا ملټی ټراک ټول کې تکرارېږي د هغه نه وروسته بیا لرو مهم څه دی ټول باکس دی چې په ادوبی اډیشن کې موو ټول دی ریزر ټول دی ټایم ټول دی سیسو او بل مهم چې دی هغه ویو فارم او ملټی ټراک موډ دی سیسو یا ملټی ټراک ویو دی یا ویو فارم موډ یا هم ویو ورته ویلی سو ملټی ټراک ویو چې دی هغه دا دی کوم چې اوس تاسو وینئ چې وګورئ مختلف کلیپونه پکښې پراته دي په سلهاو په لسګونه کلیپونه ورته راوړو ږدو یې په دې کې او بالاخره د دې څخه یو ساؤنډ کلیپ جوړو وګورئ په دې کې بیخي زیات کلیپونه کولو سره راوړو کښې ږدو چې پر هغه باندې بیا اډیټ کوو او اخر بالاخره یو کلیپ ورڅخه جوړوو څه سو دا ملټی ټراک ویو دی یا موډ دی چې دغه څه وروسته بل ویو دی چې ویو بیا کولی سو چې هر کوم کلیپ موږ انتخاب کړی په قط په هغه یوه کلیپ کې کولی سو تغیر یا اډیټ راولو په قط مز ویو فارم تیاړو په هغه یوه کې اډیټ کولی سو ګورئ چې دغه زوم پینل دی چې دا ګورئ په دواړو کې لرو په دې حالت کې هم لرو په ملټی ټراک کې هم لرو په دواړو حالات کې لرو څه سو همدارنګه په دې کې بیا د موډو کې بیا فلی بیک کنټرول دی سی سو چې په هغه کې فلی ده پاوز دی نیکسټ پریویو دی ریکارډ دی لوف دی زوم دی سی سو چې فلی بیک کنټرول ټوله دی همدارنګه لیولز میټر دی همدارنګه ټایم انفورمیشن دی یا د وخت اړوند معلومات دی چې دا په دواړو حالات کې لرو هم په ملټی ټراک ویو کې لرو موډ کې لرو هم په ویو فارم کې ویو فارم یعنې فقط په یوه انډیویژول فایل یا په یوه سنګل فایل کې موږ کار کولی سو ډیټا وسلی سو او ملټی ټراک یعنی په زیات کلیپو باندې موږ کار کولی سو دغه نه وروسته بیا لرو فایلز پینل لرو یعنی هغه څه کلیپونه چې موږ غواړو اډیټ کړو نو هغه څه به کوو د هارډ ډیسک څخه یا د هر څه نه مخکې دلته اوفن کوو یا دلته امپورټ کوو بیا وروسته راوړو یا ویب فارم ته یا ملټی ټراک موډ ته راوړو تر څو هغه اډیټ کړو خو په یاد لري چې دا کلیپونه باید د خپل کمپیوټر د انټرنل هارډ ډیسک څخه باید دلته راوړي وي د کوم ایکسټرنل یو اس بی یا هارډ ډیسک یا د سی ډیسک خو باید نه را نه وړې ولې چې بیا مشکل رامنځته کوي صحیح دی دغه نه وروسته نور مختلف اپشنونه دي اوفن دی امپورټ دی نیو فایل دی همدارنګه انسرټ انټو ملټی ټراک دی ډیلیټ دی سرچ دی سرچ کې د مثال ډول کوم شی چې غواړي سرچ کوي ډېر کلیپونه وي سپو کې په قط مازې هغه نوم ورته نوشته کړي مکمل نوم په قط مازې د سر نوم یې نوشته کړي لهم تاسو ته ګوري ا کلیفون راولی یا اس ټی ګوري تو ګره ټوله کلیفون تاسو ته په دینه مسر چا غشکار کوي همدارنګ په دې کې بیا خپل فلی دی لوف دی همدارنګ سش دی ات اف فلی دی دا غن لاندې بیا لرو په سچ شي لرو زما دې خپل ځای تراولم ا پسې میډیا براوزر دی وګوره میډیا براوزر دی کوم چې موږ ته اجازه راکوي تر څو په خپل هارډ ډیسک کې اډیو کلیفون چک کو یا سرچ کو په خپل هارډ ډیسک کې کوم اډیو کلیپونه چې زموږ سره سره هغه کولی شو د لیو په لټو د لیو سرچ کو پیدا کړو پلی کو مخکې له دې چې موږ د اډیټ لپاره پینلز فایل پینلز یا ملټی ټراک یا کوم بل حال ځای سپو کا اډیشن تراوړو مخکې له دې چې اډیټ کو نو هغه در سره مخکې دلته پلا پلی کو ګوري بیا ور سره ولو دا تر څنګه افیکټ ټراک لرو کوم چې په دوړ حالات کې ساوند په ویو فارم کې شته او هم په ملټی ټراک فارم کې شته حالات کې شته سیسو کوم چې کولی سو پر یو کلیف او یا هم پر زیات کلیپو باندې زیات کلیفونه یا دغه افیکټونه اپلای کو چې دا هم موږ د افیکټ ونیو سم کولی سو د لارې سم کولی سو دغه تر څنګ مارکرز لرو چې څه په کو دلته اړوالی سو وګوري په مختلف ځایو کې مختلف کلیپو باندې مارکر لګولی سو هر مارکر ته بیا نوم ورکولی سو هغه مارکر بیا موږ خپل ځان ته نشانې کولی سو یعنی په مختلف ځای کې استعمال شو وروسته بس پر کو دغه سره سره پراپرټیز ده چې کوم اډیو کلیپ باندې چې مشکار کو دغه اړوند مختلف معلومات تر کوي انفورمیشن دی د وخت دی ټایم انفورمیشن دی ډیوریشن دی فارمټ دی فایل موقعیت دی یو غوري په دې ځای کې دی موقعیت لري نو مې دی همدارنګه بیسیک سیټینګز دی همدارنګه کلیپ ګین اواز دی څومره لوړ کښنه کوي فزور کوي است دی همدارنګه کلیپ کلر دی کوم رنگ چې غواړي هغه کلیپ چینج والے سی رنگی اور تاڑا والے سی لاک ان ٹائم دی کول فکی لو پکی یا بخی آواز اور بند کی یا سٹریچ دی اور ریمکس دی نور مختلف بیسک شان یا پراپرٹیز دی امدارنگ نور میچ لاؤڈنس رخیر دا خو نور ٹولا ہر سستا
په دې ځای کې دا ګوګل ته به شارټ کټ بټن دی چې هر یو ته ځئ هغه ته کولی شئ چې ولاړ شئ افیکټ ټراک ته میډیا براوسر ته یا د دې لارې څخه یا هم په سکرول بټن سره وګورئ چارې خواته وي هغې خواته کولی شئ چې ولاړ شئ سیسو او د هغه نه وروسته بیا لرو هسټوري ده لکه څنګه چې په فوټوشاپ کې ستا کولی شئ بیرته شاته ولاړ شئ بیک ته ولاړ شئ هر څه کارونه چې مو کړي وي هغه ټوله داسې هسټوري لري سیسو همدارنګه ویډیو ده که کوم وخت موږ غواړو چې آډیو ټو ویډیو ایډیټ وو یا د ویډیو لپاره آډیو څه په کوو مکسوو یا نو کولی شو چې په دې وخت کې ویډیو هم وګورو دلته آډیو ایډیټ راولو دلته کولی شو چې ویډیو تر څنګ ورسره وګورو نو په دې فاینل کې او دغه تر څنګ وګورئ که چیرې تاسو کوم فاینل انتخاب کړي د مثال زه به اوس مارکر فاینل مې انتخاب کړی دی په دې ځای کې وګورئ زه یو کوچنی بټن هم لرم کلیک پر کوم پر دې ځای باندې وګورئ په دې ځای کې کولی شم چې کلوز فاینل انډاګ فاینل دارنګه مارکر ډسپلی ډیفالت مارکر نیم سیسو مختلف آپشنونه شته خو جالبه چیز دی په دې ځای کې په زړه پورې چیز دی هغه پینل ګروپ سیټنګ سب مینیو ده کله چې پر دې کلیک وکړي نو تاسو ګورئ ته نور آپشنونه هم خلاصېږي کلوز فینل ګروپ انډاګ فینل ګروپ میکزیمز پینل ګروپ یا سټاکټ فینل ګروپ اوس که چیرې زه دا ورته ورکړم نو وګورئ اوس څنګه څه وشول اگر ټول فینل اوس ماته په دې ډول په سټاک په ډول راته خلاص ول یا یې دسته مینیو لیست خوندې راته را بیا براوزر ته ځي کلیک پر وکړئ افیکټ ټراک ته ځي کلیک پر وکړئ هغه به درته خلاص شي مارکرز ته ځي کلیک پر وکړئ سیسو هر یو ته ځي نو دا په دې ډول راغله اوس که چیرې زه پر پراپرټیز کلیک وکړم نو تاسو وګورئ مارکر فینل به بند شي پراپرټیز به راته خلاص که چیرې پر هغه کلیک وکړم نو دې به راته هایډ یا بند شي دې به راته ښکاره شي په دې ډول سره بیرته که بیا زه راسم کلیک پر وکړم بیا دلته او بیا دلته څه ورکړم ورته سولو فینلز ان سټاک که چیرې زه دا څه وکړم آف کړم نو اوس راسې وګورئ اوس که چیرې مارکر فینل ماته خلاص وي او زه پر پراپرټیز کلیک وکړم نو وګورئ مارکر پر هغه حال دی خو پراپرټیز فینل هم راته ښکاره شو یعنې اوس زه کولی شم په یو وخت کې څو فینل ووینم تیسو وګورئ دی خو ډېر ځای نیول دی ګورئ هغه به ټول راته خلاص وي اوس که چیرې غواړم چې بیرته بند کړم دی پینل فقط ساده کلیک پر کوم پر دا باندې هم پر دا باندې هم هر یو چی صحیح بیا که چیرې راسم کلیک پر وکړم پینل او دلته سمال ټیپس دلته وګورئ دا مارکر نوم دلته وګورئ کوچنی ټیپ کې دی که چیرې زه دا آف کړم نو وګورئ دلته دا د مارکر غوندې دلته دا ځای کې ټیبونه یو څه پراخه شول وګورئ دلته یو څه زیات خالیګاوې پیدا شولې په دې ځای یو ترمنځ وګورئ صحیح شو اوس که چیرې زه دا بیرته ورته آف کړم نو وګورئ بیرته به دا ټیبونه راته سمال یا کوچنی یا کولی شم چې څه وکړم بیرته به راسم زه به بیرته انسټاک کړم دی په دې ډول سره که چیرې کوم پراپرټیز یا کوم پینل نه غواړي کلوز کولی هم شي نو څوک یې کلوز پینل نو څه وګورئ دا درې پینل به ماته راخلاص شي صحیح شو په دې ډول سره که چیرې ځینې وخت داسې راسي چې کوم پینل ستاسو خبره کړي مثال هم فایل فینل نشته دلته ځینې نور هم نه وي در څخه نو بیا څه وکړئ فقط اوویو ته راسي په وی وینډو کې یا وی مینیو کې دغه وبخشي وینه وینډو مینیو کې راسي وګوري ټول هغه ټیک مارک علامه چې تاسو وینئ دا مطلب چې دغه فینل نه وسته او هغه چې نشته دا مطلب چې هغه فینل نه وسته تاسو لپاره کلوز دی یعنی نشته نه دي ښکاره او وګوري فایلز زه دیو وګوري فایلز بیرته خپل ځای ته رالی تاسو او کتر چې جوالي هم سي پاوز په کلیک ونیول سره بیا ارزم پراپرټیز پیدا کوم پراپرټیز ا دی ګوري پراپرټیز بیر تا خپل ځای درالي هم دې تورته ک کوم بل څه سره مکار دي مثال په ډول مکسر مکسر پینل غواړي خلاص کې دی وي وي ته سب مکسر پینل خلاص کې ودی ځای کې په تو زه ورک سپیس ته لارس نو دلته چې مو هر څه وکړو په دې ځای کې پیدا کولای شي یا ټایم وګوري ټایم په تو زه دې کلوز کوم پدې ټول آپشنونه هغه سی یو ډول آپشن دی او ګوري ټول پدې ډول دی کلوز او دا غوښته ورسته ورک سپیس لرو چې سو ورک سپیس مختلف ډول دی چې دا غوښته اوس ډیفالت انتخاب دی هم درنګه ایډیټ اډیو ټو ویډیو چې سو او ګوري دا ماته ویډیو آپشن ویډیو به هم راته ښکاره کیږي یا ریډیو پروډکشن چې سو پدې ډول فینل درته راخلاصيږي یا په دې ځای کې که چیرې تاسو کلیک وکړئ نو تاسو وګورئ نور هغه مهم
ورک سپیسونه چې هغه به ټول درته خلاص صحیح دی. ایز انشل ویډیو میکسینګ وګوري په دې ډول سره، یا همدارنګه لاوډنس په دې ډول سره مختلف ورک سپیسونه دي. یا بیرته زه ډیفالټ انتخاب کړم. د ډیفالټ تر څنګ ګورې بیا هلته یو کوچنی بټن دی، کله چې زه پر دې کلیک وکړم نو ریسیټ ټو سیو لی آر دی، سیو چینجز ټو دس ورک سپیس او سیو از ا نیو ورک سپیس یا ایڈیٹ ورک سپیس. اوس کچیر زه ریسیټ ټو سیو لی آؤٹ کړم، دا اول دوباره به زه څه وکړم، یا پلا به ځینې تغیرات راولم په کښې کې د مثال ډول مارکر فینل زه په کلیک سره داسې نیسم په کوم بل ځای کې ږدم، دلته یې ږدم، مارکر مې دلته راوړ چې څه په دې کې مې څه تغیرات راوست. اوس راځم زه بیرته پر دې کلیک کوم او ریسیټ ورتوم، ریسیټ سیو لی آؤٹ. اوکې نو وګورئ هر څه بیرته خپل تیر حالت ته ولاړ شي څنګه چې مخکې وه، وګورئ هر څه بیرته په دې حالت کې شي. دا د ریسیپټ یا سیو چینجز ټو دس ورک سپیس څه تغیرات یې راوستل غواړي چې په دغه کې بیرته پسې سیو کړي، پر دغه حال یې پرېږدي کوم نوي تغیرات چې راوستل، یا سیو از ا نیو ورک سپیس یا بیخي په کوم بل نامه سره غواړي چې ځان ته یو ورک سپیس جوړ کړي، نو زه به دې د اوس لپاره کینسل کړم. یا ایډیټ ورک سپیس یا څه پکې په دغه ورک سپیسو کې تغیرات راولي، اول ډیفالټ اډیو ټو ویډیو یا ریډیو پروډکشن دغه درې، همدارنګه دا نور پینلونه صحیح شو. هغه یو کولی شئ چې نوم یې ور چینج کړي ډبل کلیک په کولو سره، یا کولی شئ چې موقعیت یې ور واړوي وګورئ، یا کولی شئ بیخي ډیلیټ کړي. خو د دې سره څه فهم کوي، زه به دې بیرته کینسل کړم. یا که چیرې تاسو وینډو مینیو ته راسئ او دلته ورک سپیس وګورئ، دلته وګورئ ټول هغه ورک سپیسونه چې شته هغه ټول دلته نومونه دي، کلاسیک ډیفالټ هر څه چې وي دلته هغه آپشنونه دي، ریسیټ دي، چینجز دي او سیو از نیو ورک سپیس. نو دا د اډوب اډیشن ورک سپیسونه دي. او بل ښه ځانګړتیا هم دا د اډوب سی سی چې فل کسټمایز یې جوړ کړی دی، یعنی یوزر ته ډېره اسانتیا راوستله چې یوزر په څه رقم سره کار هغه ته اسانه وي، هغه سې په خپله خوښه ورک سپیس جوړ کړي. اوس وګورئ هر فینل زه کولی شم چې پراخه کړم، کوم ځای زه وغواړم ماته سم نه معلومېږي، غټولی شم یا کوچنی کولی شم وګورئ. په دې ځای کې وګورئ تاسو دلته وګورئ داسې ویکټور لاوې فورته او کښته پیدا کېږي وګورئ، په کلیک نیولو سره به دی څه به وکړي هر فینل چې وغواړي غټولی شي، یا په دې ځای کې هر فینل چې وغواړي داسې کولی شي. یا که چیرې بیا دلته راسئ وګورئ په دې کونج کې بیا تاسو موز کرسر راوړئ وګورئ، دلته بیا څلور ویکتور لاندې پیدا کېږي، رسته چپه پورته لاندې، که چیرې بیا کلیک ونیسئ نو اوس بیا کولی شئ چې په یو وخت کې تاسو څلور فینله یا غټ کوي ښکاره یې کوي کوچنی یې کوي، بیا له دې چې یا تاسو کلیک ایله کړئ یا هر یو جلا جلا وګورئ څه ډول سره صحیح شو. په دې ډول سره په دې ډول سره څه رقم څه رقم چې تاسو ته اسانه وي هغه سې جوړ کړئ. نو دا چې دی د اډوب اډیشن سی سی ښه ځانګړتیا ده چې هر څه کار تا ته ستا به خوښه جوړوي، هر څنګه چې ستا ته کار اسانه وي هغه ته خپل ځان لپاره یو صفحه جوړه صحیح دی. نو دا د اډوب اډیشن سټیک فینلونه او همدارنګه ورک سپیس، په دې کې نور کوم داسې خاص څه نشته.